اذغ رنگ بعضی اذکار غداس دی چې انسان د غید لاس له ډیرو غټو غټو مصیبتونو او حوادثونو الله تبارک وتعالى بچ کړي. قران کې الله رب العالمین د غید تذکره کړي. د یونس علیه الصلاۃ والسلام واقع ته وګورکان چکل هغه پاغه دریاب کې ورو غرزول یونس علیه الصلاۃ والسلام کشتی والا او به مې تیر کړو ژوندې. او قران کې الله رب العالمین فرمایي چې پتیرو کې وای ماته आवाज کو فنادا فی الظلمات الا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. درې تیرې وي، یو د شپې تیار و، یو د دریاب تیار و د اوبو، او درېما د مې د خېټې تیار و. په دې درې تیارو کې هغه دا کلمات ویلي دي چې لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین. بده کلمات ویلي دي، او د دې د وجهنا الله تبارک وتعالى دا هغه غم نه او دا هغه مصیبت نه ورله سور کو نجات ورک. او الله رب العالمین فرمایي ټول مؤمنانو لزدا نجات د قشان ته ورکو، وکذلک ننجي المؤمنین. بل مؤمنم کچرته د دې اذکار او اهتمام وکي د مصیبت او د غم په وخت کې اغلبم زدا نجات ورکوم الحمدلله. اوس موږ باندې چې مصیبت یا حوادث یا سواقع راشي د دنیا اسباب په سیګر زو ټیک د دنیا اسباب به اختیارو، خو هغه حقيقي اسباب چې کوم اذکار دی او د الله رب العالمین سره تعلق دی از موږ نه پات په کار دی چې اول رب العالمین ته موږ متوجه شو د اذکار او اهتمام. دغه رنګه هغه کلمات چې ابراهیم علیه السلام کله مشرکان ورته غورځو سی ویلی حسبی الله ونعم الوکیل، قالها ابراهیم علیه السلام حين القي في النار. دا هغه کلمات دي چې ابراهیم علیه السلام هغه وخت کې ولوست چې کله اور کې ورغورځول مشرکان، الله رب العالمین هغه اور ولا ګلی ګلزار. صحابه کرام په هغه وخت کې دا کلمات ویلو. سوره علی عمران کې الله رب العالمین فرمایي الذين اذا قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. دا وعده ده الله څنګه چې صحابه سره دا کار کړو سیمون سره هم کوي. الله رب العالمین فرمایي مشرکانو د طرف نه چې کله جاسوس راغ کسان راغ او دي صحابه ته ویلي چې ان الناس قد جمعوا لكم خلق در تفلانی زي کې حمراء الاسد مقام کې را جمع شوي مشرکان د مکه فخشوهم ويريږي دا غوينه تختي در پسې راځي او صحابه یو کې زخمین زخمین دي جنگ شوه د احد غینه بعد حالات دي ده نسچالو ش فزادهم ایمانا. الله فرمایي د صحابه ایمان نورم څه شو زیات شو. فزادهم ایمانا صحابه ایمان زیات شوه دي. بعضی خلک بکواس کوي د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم تبارک په احد کې وای دا چلو کو او تختي د لو دا او دا ورته ته په قران پوهېږي نه نو جاهل اول قران وګوره بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت وګوره. قران کې دقه ځای کې الله فرمایي چې د احد واقع ذکر کیږي ټیک د نبی حکم مات شاء الله به تورې سزا پی دشمن مسلط ک تکلیف ورسې د صحابه ته منډې والی خو بیرته په میدان کې ولاړ دي د خپل نبی دفاع کوي او په زخمی زخمی حالت کې د دشمن مقابلې تم تیار دي او فزادهم ایمانا ایمان زیات شي او بیا ویلو وقالو حسبنا الله ونعم الوکیل. د دې کلمې د ویلو برکت سو حسبنا الله ونعم الوکیل موږ د پاره الله کافی دی ډیر خزي موارد الله زمنګ. الله رب العالمین فرمای د دې د وجه نه د الله په نعمت او په فضل باندې واپس شو د الله نعمتونه پیوشو دشمن تکلیف لا سکه اغه د پاس او الټا الله نعمتونه ورکړه فضل الته یو منډي و پای کی تجارت او سمان راغله الله رکه اغه واخ ځای کی ګټو ته ملاوه شو او لم يمسسهم سو اس تکلیف وته ون رسید. دلته علماء لیکي وګوره لم يمسسهم سوء دا په دې دلیل لې چې څوک حسبنا الله ونعم الوکیل دا کلمه وي دا ذکر چې څوک کوي الله رب العالمین د مصیبتونو نه بچ کوي تکالیفونه الله رب العالمین بچ کوي.